هغه کې دومره وسایل کاڼي لرګي دي که دا نیم لرګي مو خرڅ کړو د پاکستان ګردې په خلاصي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زرا غلی ټولو مرګورو دا مشرانو دا کشرانو دا ټولو ته د اخلاصه هرکلی وایم. څنګه چې شاه صاحب وویل چې په دې موضوع باندې موږ په ګنټوم خبرې وکړو نو نه ختمېږي، خو شارټ کټ خبره دا ده چې زموږ د صوبې وسایل دومره ډېر دي که د دې نیم وسایل مثال په طور مونږ ورکول د پاکستان غونډې قرضې په خلاصېږي، خو مونږ ته دې پته نشته. مونږ ګیرې سپینې شي او مونږ د بل په غلامۍ کې ژوند تېر کړو. آیا تاسو غواړئ چې زموږ دا بچي دي په غلامۍ کې ژوند تېر کړي؟ که نه غواړئ نو تاسو به د دې لپاره دا اواز اوچتوئ چې مونږ په خپلو وسایلو باندې خپل اختیار کړو، او که دا اختیار مونږ د بل په لاس کې ورکړو نو هغې هېڅکله مونږ ترقۍ ته نه پرېږدي. وجه سره زموږ د عمرونه تېر شو، مونږ په بهر باندې نوکرۍ نه وکړي، خو مونږ وسایلو ته هېڅ قسم نه ترقۍ ته نه پرېږدي. نو زما تاسو ټولو ته دا درخواست دی چې تاسو راپاسئ او د دې خپل وخت په عنوان سره ملګرتیا وکړئ چې دا خپل وسایل د دې پنجاب او د دې نورو خلکو نه حاصل کړو او په دې زموږ خپل اختیار راشي. او ستاسو ډېره ډېره مهرباني چې موږ خو داسې دغه نه راځي، خو لکه زموږ بس دغه دی چې د خپل وسایلو باندې موږ غور وکړو چې یاره موږ سره څه دي. په دې مخکې ورځو کې زه وزیر دغه ته تللی وم حاجي کوهستان ته، په هغې کې دومره وسایل کاڼي لرګي دي که دا نیم لرګي مو خرڅ کړو د پاکستان ګردې په خلاصېږي، ډېر زیات دي، خو موږ ته پته نشته. او باقي کوم خلک چې په سرحد کې نوکري کوي په دې پښتونخوا هغې ته پته نشته چې کله بهر لاړ شي موږ ته خلک ډېر سپک ګوري. موږ ته ډېر غلامان وو، تاسو وایي دا دي په خپل ملک کې موږ غلامان یو. نو بس والسلام.